چې د جنگ د اټکې وران کو دا کېدی شي چې دا خلک انسانان کو دا کېدی شي چې شعور د کېدو بند په معنا پوی کو چې دا خلک لږ د ژوند په معنا پوی کو چې احساس له کوټي سا واخلي کلار شي چې دا وران زلونه د خوند په معنا پوی کو محبت چې لږ ارزان کو دا کېدی شي چې دا خلک انسانان کو دا کېدی شي د نفرت نه چې نفرت کو که څنګه چې رایو شو محبت کو که څنګه دا چې څوک د دوزخونو په ځای ناست دي په دوی زیری د جنت کو که څنګه چې ګواه پې دا جهان کو دا کېدی شي چې دا خلک انسانان کو دا کېدی شي نو چې رونه دا خپل تندي کو ښه به نه وي تعصب چېرته خوندي کو ښه به نه وي چې شپېلی د اسرافیل چېرته پیدا کو او دا مړي را ژوندي کو ښه به نه وي د تیارو کلی روښان کو دا کېدی شي چې دا خلک انسانان کو دا کېدی شي نو چې دا تور زړونه لږ سپین کو سمو خیال دی د ګمان ټکې یقین کو سمو خیال دی چې شیطان د منځه وباسو یارانو او دا زهر لږ ګبین کو سمو خیال دی عقیدې چې په لړزان کو دا کېدی شي چې دا خلک انسانان کو دا کېدی شي چې د کوم سنګر نه خلکو ته خطرې دي چې د کوم سنګر نه ډکې دیرې دي چې د کوم سنګر نه ډس کېږي په خلکو کوم سنګر کې چې ټوپکې ذخیرې دي دا سنګر چې بیابان کو دا کېدی شي چې دا خلک انسانان کو دا کېدی شي چې د جنگ د اټکې وران کو دا کېدی شي شعر یو دوه شعر دي چې ستا د حسن او جمال خبره هم نه کوي اوس به سړی ګینې مثال خبره هم نه کوي چې ستا د حسن او جمال خبره هم نه کوي اوس به سړی ګینې مثال خبره هم نه کوي زما کمره کې یو تصویر دی شونډې نه پرانیزي زما کمره کې یو تصویر دی شونډې نه پرانیزي تش لګېدلی په دیوال خبره هم نه کوي خدای دې لرې د بلا ساته بچیا د خپل پلار یاران رضا ساته بچیا بس الله دې سربالا ساته بچیا خو نامه د خپل بابا ساته بچیا د وطن په سر که سر شیند نو شینده د وطن په سر که سر شیند نو شینده خو په زړه کې پښتونخوا ساته بچیا او دوی به خپلې خیرې خپل ګریوان کې یوسي ته په لپو کې دعا ساته بچیا که جیداد دې دا څلور کونجه دنیا شي خیل د کلي د جولا ساته بچیا او خپل اوړه د خپل جران د اګدا په کور کې خپل غوړي د خپل غوا ساته بچیا ډیر ښه دا زما د دجه او ستا د بابا نښې دا ټوپک او د همسا ساته بچیا او د حلال روپو هم خپله مزه وي خیلخانه دې په تنخوا ساته بچیا او د پیسې تاوان ته مه ګوره اقباله خو د صدق ملګرتیا ساته بچیا ډیر ښه دی لاله